تاسو خو جان صاحب دا نظم فرمایشو کو خزایمه چې بل نظم زوېم په دې الیکشن باندې خزات وی چې دا کم نظم یاد کو هغه خو هغه دغه نظم وو وچې ساجی بشان الیکشن پته نه لګی دا وړې غړې دا ټول وطن پته نه لګی دا ور لغرمن مسخوتن پته نه لګی دا ولړ کوسې ته به وطن پته نه لګی دا سحر به یو شان ماخام بل شان ته به وی پوسټر یو زین نه وو په یو بل بل لګی دی پوسټر د چا چا نه کو د چا پکې پیالې نه خوا د چا گازر و د چا پکې مولې نه خوا د یو بوجه و د بل پکې شکرې نه خوا چاره ته وی د یو سړی پکې ډیبرې نه خوا نو د چا چنچن و د چا پکې پنجره نه خوا د مولا ډولو د اجړه به مسله نه خوا سوک د زلو سوک د سوک د زلو سوک د تحصیل ناظمان ولاړو سوک د جرنل نه سوک د یوت سوک د کیسان ولاړو دواله کان به ونشپک به بوډاګان ولاړو سل وټونو ته به 200 کسان ولاړو هلته یو کلی کې د یو کور نه سلور ولاړو دوی زامن ور سره پلار او مور ولاړو هر چا د خپل لیډر نارې د زندباد وخلې د مخالف سړی چغې د برباد وخلې چا د پاټۍ چغې استې چا د آزاد وخلې په جلوسونو کې چغې د فساد وخلې کلی په کلی چم په چمې تنازه جوړ کړو پر یو کور ار کوڅه کې پتنه جوړ کړا دا الیکشن نه دي چې څوک پکې دوکه ونه کی چې زمير خرج نشي او لار پکې پیسې ونه کی چې د یو بل گریوان ونه نسی لانجه ونه کی دا الیکشن خو به د سر بیا مزه ونه کی مزه خدا کوي چې سر پکې په بل مات کې او کده بل نه ویني چې خامخا په خپل مات کې خدی په اوټ باندې جنگونه هیڅ خبره نه ده دا په یو بل پسې ګواښونه هیڅ خبره نه ده د سوک سپېړې گزارونه هیڅ خبره نه ده یا خو سر ماته او یا غاښونه هیڅ خبره نه ده چې په قلار الیکشن په پښتونخوا کېږي نو د اوټ نه وروسته تبصرې به بیا په چا کېږي پښتانه ښه ښکاري بد نه ښکاري جګړو باندې چې الیکشن لړه ووي ښه په جپړو باندې ورزی په یو بل راټینګیږي نه په پړو باندې او یو بل سم شین کې په کوتکو لوړو باندې خلکو به وی جګړې نه دي دا د سپو کار دی خو اوس ماهران وای چې نه د پښتنو کار دی او خیری بندې چې الیکشن نه و خو چټي غولول دا خلک په امیدوارو باندې سه تنګول دا خلک په برش قابلا میخ پیشکش پلګ نه پویدل دا خلک دام لاس نه خو خو سه شرمول دا خلک نور و قانون و تانګار ترقی می لو شو الیکشن نه خو چټي غولول دا خلک په امیدوارو باندې سه تنګول دا خلک په برش قابلا میخ پیشکش پلګ نه پویدل دا خلک دام لاس نه خو خو سه شرمول دا خلک نور و قانون و تانګار ترقی می لو شو خو ماشاءالله مونږ پښتنو ته بدنیتی می لو شو یو نظم دی چې د چا وس نه رسی به هر کور کې غصه و باسي او سو کور یریږي به هر خلکو نه چمړه و باسي د چا وس نه رسی به هر کور کې غصه و باسي او سو کور یریږي به هر خلکو نه چمړه و باسي منم چې څه غریبانان بلک به هر یریږي خو کور چې یریږي نو غټان خلک اکثر یریږي که بعضې ښځې خاوندانو نه په اور کې سوځي بعضې سړي د خپلو ښځو نه په کور کې سوځي بهر خو پرېږده چې د کور کار مکمل پې کوي اخلی پخلی جارو وخل لوښي انزل پې کوي ورته په کور کې خپله ښځه امریکا جوړوي او نیغ ترې نه ګرځي چې په سټې لوی دانه جوړوي د یو ملګری خزم لښ و پاتې خېله لاړم ما وی خدای دې صبر در کې لاس نیویل لاړم هغه وی چپ ک پاره میله سا و غستا و دا سو مورز د چې الله رانه بلا و غستا هغه وی چپ ک پاره میله سا و غستا دا سو مورز د چې الله رانه بلا و غستا خلکو توایم دا پدې پسې جمعې کوم نورې پزان باندې زپټې صدقې کوم وس خوم په خوب کې رئیس زور شیره پیګه مټول سم شه بره ته به وامي خلیړه چیګه مټول اغه ظالم خو د بو کې مساتی غسه او کله نا کله مې د شپې خوب کې سکونډي غسه لکه خپه سره ته سم په مری غلی شي او خوب خوب کوم لکه واس چې د دوپړې غلی شي چې را بیدار شم نو غ سر خړلې نه وي نتورک مې بيزي وي بيخيره من سګنلې نه وي نو خلاص نه نه مرش پر ال راضی په خوب کې په غزیدل خو می خوب ته نه پریدی په خوب کې منم چې مړه د خو ستم باندې مړه نه دلا چیړی می غسې په مای خو سړه نه دلا او مولا و یل تمم یو ځای بیا بسنګ چلی چې نه زمرم او نه دام رضا بسنګ چلی
نو انګار څوک تنگ دي د خزو د خرچو د لاس او سخه جاړي پسرو سترګو د سړو د لاس چې ستاپو ګو باندې وزګار وي او پرښتا ستاپو ګو باندې وزګار وي او پرښتا او یو لګیاوي تمامي ورځي بدی ولي کی او غیبت کوي وي په غیبت کې د خدای نه راولي او نو ولستا سخه لچدام در لنی کی ولي کی